یوا مړی او زه درځي. ګرانو همزولو السلام علیکم، بیا هم دیوی مړی او زه درځو خبرونه وخت رسیدلې. خام زولو موټرونه خوب مو ډیر لیدلې وی، خدا سه موټر به مونې ولیدلې چالوزی. نن لالو ماما د لوتون کې موټر پاړه یو دریڅه را پرنیزي، خو ګورې د سپین شیر پاړه هم یو دریڅه شته. نو راځي چې په ګډه خبرونه واورو. فیاض وروره، د لالو ماما تندی ته وګوره، ډېر راته په غوسه ده. څه به ورته ووایو؟ ندیمې، زما او ستا ګناه خو نه وه، سړکونه ټول بند و. و مېلمنو، خدای دې تاسو ته انصاف درکړي. له څه وخته چې درته منتظر یم، خو ستاسو هېڅ درک نه و. خیرت خو؟ لالو ماما، ښار ته د ماما کره تللي وو. بېرته چې راتلو په لاره کې خدای خبر چې څه خبره وه، موټرونه ټول په سړک ولاړ وه، لاره بنده وه. ندیمه رښتیا وایي لالو ماما، همالته مې له ځان سره ویل چې کاشکې مو مزدورونه درلودلی چې رالوتې وای، زر به درته را رسېدلي وو. ښه خیر، ښه شو چې راغلی. خدای مهربانه دی، دې هیلې ته به مو هم د خیره ورسېږئ. که خدای کول یو وخت به د الوتونکي موټر خاوندان هم شئ. چلا لو ماما، الوتونکي موټر؟ اوله تاسې څه پټه؟ راځئ اول به ماڼۍ ته دننه لاړ شو، نورې خبرې به بیا همالته وکړو. سمه ده، درځه لو ماما. لالو ماما، دا د ماڼۍ ته خو هم راغلو، اوس نو ووایه چې موټر څنګه الوتلی شي؟ له تاسې څه پټه؟ الوتلی شي. څه وایې لالو ماما، تیاره خو مو لیدلې چې الوزي، موټر څنګه الوزي؟ او داسې موټرونه جوړ شوي دي چې الوزي او په هوا کې ګرځي. لالو ماما، ته خو په همدې اړه یوه دریڅه را خلاصه کړه. ولې نه، لالو ستاسې خدمتګار، هر یو امر ته تیار. دریڅې شه در نظر. حالا شبنمی، هغه په تلویزیون کې واړې تیارې ته وګوره. وای جمالا، دا څومره وړکې ده! اوهو، دا خو بیخي تیارې غوندې نه ښکاري، لکه موټر غوندې څلور ټایرونه لري. رښتیا، دا خو بیخي موټر غوندې ښکاري، خو وزرونه هم لري او په هوا کې د تیارې غوندې ځي. جمالا، ته د تلویزیون غږ لږ لوړ کړه چې نطاقه یې په اړه څه وایي. سمه ده، دا ده. له کلونو راهیسې د موټر جوړولو شرکتونو په دې کار کاوه چې الوتونکي موټرونه جوړ کړي. څو ځله داسې موټرونه جوړ شول، خو بازار ته راونه وتل، یعنې له ناکامۍ سره مخ شول. ان تر دې چې یو شمېر مخترعینو خپل ژوند پکې وبایلل. خو په وروستیو کلونو کې دا چاره په حقیقت بدله شوه. ځینې کمپنیو داسې موټرونه جوړ کړل چې نورمال پرواز کولی شي. په دغه تصویرونو کې یې وګورئ. وی، زه خو اول ځل داسې خبرې اورم چې موټر دې والوزي. ته چوپه شه، چې نطاقه نور څه وایي. په وروستیو کې په سلواکیا هېواد کې الوتونکي موټرونه جوړ شول چې په بریالیتوب سره یې د دوو ښارونو ترمنځ ازمایښتي الوت وکړ. د ترانسپورت مسؤلانو د دغه موټر د پرواز سرعت او نور پړاوونه وڅېړل او د الوت اجازه یې ورکړه. څومره ښه، ولا دا خو لوی کار شوی دی. تر دې وروسته به لار بندي دومره نه وي. ته صبر، چې نطاقه نور څه وایي. دغه الوتونکی موټر تقریبا تر 2500 متره پورې لوړ الوتلی شي. اولین 15 دقیقې پرواز یې د سلواکیا د نیترال هوایي ډګره د دغه هېواد تر پایتخته پورې وکړ. دغه الوتونکي موټرونه تر کېناستلو وروسته په 2 دقیقو کې خپل وزرونه راټولوي او بیرته د عادي موټر غوندې پر سړک حرکت کولی شي. وی جمالا، وګوره، هغه د الوتونکي موټر په هوایي میدان کې راښکته کیږي. هو هو، ته وګوره، وزرونه یې هم راټول کړل. وګوره، سم د موټر غوندې شو. هغه د پر سړک د خال خواته حرکت وکړ. هو، په هوا کې د تیارې غوندې په وزرونو الوزي، خو پر ځمکه بیرته وزرونه راټولوي او د عادي موټر غوندې پر ټایرونو حرکت کوي. دغه الوتونکي موټر د عادي وړو موټرو په اندازه دی. تر اوسه پورې 2 نفره پکې کېناستلی شي. ماشین هم د عادي موټرونو غوندې دی او عادي تیل پکې کارول کیږي. کله چې والوزي په 1 ساعت کې تقریبا 180 کیلومتره مزل کولی شي. والا، ډېر جالب موټر دی، کاشکې دلته هم زر راشي. دا لومړنی الوتونکي موټر نه دی، پخوا هم الوتونکي موټرونه جوړ شوي دي، خو دا لومړنی داسې موټر دی چې ډېره زیاته فاصله یې بې له کومې تخنیکي ستونزې وبهله او منزل ته ورسېد او د پرواز اجازه هم ورکړل شوه. کاشکې مو پلار موږ ته هم داسې موټر واخلي چې هره ورځ مکتب ته په خپل وخت ورسېږو. جماله، همدا خیال پلا وهه، ته خو بایسکل هم داسې ځغلوې لکه الوزي چې.
اوس مهال د موټرونو نورې کمپنۍ هم هڅه کوي چې دغه موټر له کمپنۍ سره رقابت وکړي او تر دغه ښه او مجهز الوتونکي موټرونه جوړ کړي. ولا ډېر جالب موټر و. هو، له یو ښاره تر بل ښاره پورې پرواز کړی و. هو، جالبه لا دا و چې د نورو موټرونو غوندې عادي تیل پکې کارول کیږي. هو، چې په ځمکه روان وي سم د نورو موټرونو غوندې وي، خو چې الوځي بیا نو وزرونه وغوړوي او د الوتکې غوندې شي. کاشکې خو دا موټرونه زر دلته راشي. لالو ماما، د الوتونکي موټر معلومات ډېر جالب و، خو نږدې و چې اصلي خبره مې له یاده وځي. اصلي خبره؟ وایه نبی مې، اصلي خبره یې لا څه ده؟ زوره ورې په مکتب کې معلم صاحب کورنۍ دنده را کړې ده. ندیمې، چې کورنۍ دنده یې دومره مهمه وه نو دلته دې څه کول؟ قراره به په کور کې ناسته وې، کورنۍ دنده به دې لیکلې وه. فیاضه، هغه کورنۍ دنده په کور کې نه کېده، ځکه مڼۍ ته راغلم چې لالو ماما را سره کومک وکړي. لالو تیار د مېلمنو لپاره، د ښکلو ښکلو دریڅو لپاره. وایا زورورې، زه څه مرسته کولی شم؟ لالو ماما، کاشکې مو د مڼۍ کتابخانې ته حکیم بابا ته ورولې چې له هغه وپوښتم. ولې نه، راځئ، څه چې د مېلمنو خوښوي. ځئ چې حکیم بابا ته ځو. ته خو وایه چې کورنۍ دنده دې څه ده، کېدای شي زه یې ځواب درکړم. چې ډېر ځان تکړه ښیې، نو ووایه چې سپین شیر څه ته وایي. شیر خو په دری کې زمري ته وایي، خو زمری سپین نه وي، د اوښ غوندې رنګ لري. شیر نه، شعر، شعر. ته چې لا تر اوسه د شعر او شعر فرق نه شي کولی، نو بیا ولې دومره لویې خبرې کوې؟ پوهېږم، هسې مې غوښتل تاسو لږ وخاندئ. دا دی، په خبرو خبرو کې کتابخانې ته هم را ورسېدو. حکیم بابا، اجازه ده چې درشو؟ په خیر راغلی. راځئ راځئ، قدمونه مو زما په لیمو. راځئ دې خواته په دغه چوکیو باندې کینئ. حکیم بابا، دا میلمانه مې یوه پوښتنه لري، ځکه مې تاته راوستل. یوه نه، سل پوښتنې خو دې وکړي. ووایه بچانو، څه پوښتنه کوئ؟ ندیمې، زه به ورته ووایم. نه نه، زه یې پخپله وایم. حکیم بابا، سپین شعر څه ډول شعر دی؟ څه صبر چې زه د المارۍ نه دا کتاب راوالم. دغه دی، پیدا مې کړي. او دغه دی، دلته لیکلي دي: سپین شعر یو نوی شعري قالب دی چې له غربي ادبیاتو شرقي ادبیاتو ته راغلی دی. پښتو او دري شاعران هم اوس سپین شعرونه لیکي. حکیم بابا، نو له نورو شعرونو سره فرق څه دی؟ دلته لیکلي دي: سپین شعر قافیه یعنې همغږي کلمې، ردیف او آهنګ نه لري، لکه په غزل کې چې د دوو نیم بیتونو آهنګ او وزن برابر وي. سپین شعر نثر ته نږدې روانې خبرې دي، خو د کلمو ترمنځ شعري پیلتوب شته، یعنې عاطفا، احساس او تخیل پکې وي. حکیم بابا، نو سپین شعر څه ارزښت لري؟ دغه دی، دلته لیکلي دي: په سپین شعر کې لوی لوی کیسې او ناولونه بیانېدلی شي. لمنې پراخه ده، شاعر نه مجبوره کیږي چې د هر بیت نیم بیتو لپاره همغږي کلمې پیدا کړي. مثلا لومړی د مکفا شعر یو بیت درته وایم: علمیت زیب او زینت دی هر انسان ته، جهالت لوی مصیبت دی هر انسان ته. په دغه بیت کې زینت او مصیبت همغږي کلمې دي، یعنې د بیت کافیه ده. او انسان ته کلمې چې په دواړه نیم بیتو کې تکرار راغلي دي، ردیف دی. خو په سپین شعر کې بیا دا شیان نه وي. لکه یو مثال: د غرو سرونه ټیټ شول، د ستروالي او کلکوالي غرور هیرو، په پستو شونډو یې پزا خپیخ کل کړي، ستوري هم په تعظیم ودرېدل، چې انسان د خپل خلقت په معنا وپوهېده. ښه ښه، حکیم بابا، نو دا سپین شعر دی؟ هو، غوامه ورېدل چې هیڅ کافیه یعنې همغږي کلمې پکې نشته، نثر غوندې دی، خو عاطفه او تخیل پکې شته. حکیم بابا، نو په سپین شعر کې کوم موضوعات راوړل کیږي؟ بچی، په سپین شعر کې ټولنیز، فرهنګي، حماسي، کیسه‌ایز او داسې نور موضوعات راوړل کیږي. ولا سپین شعر خو ډېر اسانه دی. نه نه، دومره ساده او اسانه نه دی چې څو کلمې څنګ په څنګ ولیکل شي او وایي چې سپین شعر دی. په سپین شعر کې تصویر، تخیل او عاطفه ډېر مهم دي، او بل دا چې کلمې یو د بل سره ارتباط باید ولري. حکیم بابا، زړه یې مه ورماتوه، ورته ووایه چې لیکلی شي. زه نه وایم چې فیاض شعر نشي لیکلی، لیکلی شي، خو
خو باید د سپین شعر په اړه سم پوه شي او د نورو شاعرانو شعرونه مطالعه کړي. حکیم بابا، کوښښ به وکم. بس دی فیاضه، نور به له حکیم بابا سره خدای پاماني وکړو. حکیم بابا، ښه نو که اجازه دې وي موږ درنه ځو. ځئ نو په مخه مو ګلونه. خیر یوسې لالو ماما، هم مو سات تیر شو او هم د سپین شعر په اړه پوه شوم. هو، سپین شعر قافیه او ردیف نه لري، خو تخیل، تصویر او احساسات په کې وي. هو، سپین شعر له لویدیځ ژبو پښتو او دری ته راغلی. نام خدا، تاسو خو یو کوټ خبرې زده کړې، دا معلومات مو خپلو نورو همزولو ته وایاست. لالو ماما، وایو یې، خو داسې دې وویل لکه زړه دې چې غواړي رخصت مو کړي. نه زورورې، وایاست، لالو خو تیار د میلمنو لپاره. نو چې داسې ده، یوه بله دریڅه هم را خلاصه که چې د همزولو کوم شعر یا خاطره واورو. په دواړو لیمو، چې تاسې نشئ خپه، زه به خلاصه کړم همدغه دریڅه. نن مې اعظم خان دادی کربا ولسوالۍ د شیر د کلي اوسېدونکی یم. په ما په ژوند کې به دا خطه تېر شوی، کله زه له مکتب ته لاړم، بیا باران شو پر موږ باندې، داسې باران منې سبا کوم وویل له مکتبه را روان شوم، نو ما بایسکل نه وای اخیستی ول، چې له مکتبه لیک کته را تېر شي سای د مانده موږ ورته وایي چې راغلی ده خټې وې سره اوبه هم راغلی پکې. ما نه غوښتل چې بایسکل دې ککړ شي، نو با ما په خپل ګوښنه وکړلو، بایسکل په کنجغه مې وتړلو، نو بایسکل ما راپورته کړو وږي ته. هغه چې کله زه د شلین مابین ته ورسېدم، زه وښویدلم، ما بایسکل دواړه ککړ شول، دغان کې ورته ولان نیم وله، او پر ما دغلته خلکو هم ډېر وخندل، زه ډېر شهید شولم، دلته پورته ګودر ولو ښځې م ناستې ولې. ډېره عجیبه خاطره وه، چې کور ته لاړ شم د الوتونکي موټر په اړه به مې خورلڼو ته ووایم، او د سپین شعر معلومات به مې هم په کتابچه کې ولیکم. هو، سپین شعر له لویدیځ څخه پښتو او دري ته راغلی. قافیه او ردیف نه لري لکه نثر غوندې وي، خو تخیل، عاطفه او تصویر پکې وي. ډېر ښه، نام خدا. لالو ماما، اوس نو که دې خوښه وي موږ به هم درنه رخصت شو چې ناوخته نه شي. سمه ده، ورځئ نو په مخه مو کشه. د خدای په امان. لالو ماما، الله مو مل شه. گران همزولو، دیوی مرنی او زورو داری چو دخ پراونه دا افغانستان پا تعلیمی موسسه که محمد انور اندر لیکلی او جوڑه کرده و.